لہذا علامہ ابن قیم رحم اللہ اغاثۃ اللہفان کی د جهاد النفس دپاره د قابو کولو څلور مراتب بیان کړي دي. نمبر 1 مرتبه ان تجاهد حالا تعلیم الهدى. نمبر 1 چې ته مقابله کې نو ته هغه خبر زده کوه چې هغه دنیا او د آخرت ته کامیابی وي. هغه خبر زده کوه نه پس کې په قرآن او حدیث کې دا زده کې قرآن ته کېنا حدیث ته کېنا خې خبري اوره خې خبري ګوره خې خبري زده کوه. بس د دې د زده کولو سره سره به مقابله چې پیدا کېږي نفس په قابو کې کېږي. دویم نمبر ان تجاهد على عمل به بعد علمه. د هغې نه بعد تش په علم باندې کار نه کېږي په علم باندې کار نه کېږي. علم خو چې دی ډېرو خلقو سره زده کړی د معلوماتو په شکل کې موجود دی. پرویزیانو لږ زده کړی دی قادیانانو لږ زده کړی دی د هغوی پرویزیانو ایجنټان چې کوم لګیا دي ستاسو په دې میډیا لګیا دي دا لږ دي پر سوشل میډیا چې لګیا دي غامي دي د پرویزیانو دپاره کار نه کوي د حدیث منکر نه دی ته خو پرې نه پوهېږې هلکان دې نه دي خبر لیکن هغه د حدیث انکار نه کوي په مختلفو شکلونو باندې. کله وایي قرباني نشته دی دومره قرباني 2 کروړه زناورو قرباني کول ته څه ضرورت دی دا پیسې را جمع کوي غریبانانو له ورکوي نورې پیسې را جمع کوي غریبانانو له ورکه. کله وایي عمرو له مه ځئ ټیک خبره د عمرې نه رواج مه جوړوه رسم دې مه جوړوه ته عبادت مه نه کې. یو سړی عمرې له تلی شي هغه خرچم کولی شي کوي دی که نه هر کال عمره کوي په حلال مال باندې کوي دی که نه د ګاونډي حق هم ساتي د رشته دار حق هم ساتي د غریب حق هم ساتي هغه ټول ورکوي امداد او تعاون هم کوي. نو په هغه باندې عمره څنګه بنده شوه دی وایي چې دې ته څه ضرورت دی چې یو ځل سړي عمره وکړه بیا دې نه کوي. لکه داسې مه وایه داسې ووایه وروره چې ته عمره دویمه کوې ستا په ګاونډ کې ډېر لوی مصیبت دی پریشاني ده چاته ضرورت دی نو دا مخکې ادا کړه. داسې ورته مه وایه چې عبادت منې کوه دا خو ته عبادت منې کوې سنت منې کوې. خره دې انکار کوي ګیره خرول په خپله ګیره خروي په شریعت کې د ګیرې څه حیثیت نشته. پیغمبر ګیره هغه خو رواج و عادت و رسم و صحابه هغه د عربو خلک و بس رسم و رواج و دا خبرې کوي. او پیغمبر څه وایي بر وعفو دا بیا د بخاري او د مسلم روایت کې به صحیح ظاهر شي ړوند کونډ ته جوړ شي چې پیغمبر خو ویل چې بر وعفو ګیره پرېږدئ او خغټې کوي وړه نه خغټه ګیره پرېږدئ. دا ولې وایي دا ولې چې هغه د هغوی دپاره کار کوي د بل چا دپاره کار کوي. موږ د دې نه خبرېږو چېرې دا یوازې علم باندې کار نه کوي ګوره د علم سره به عمل هم وي عمل. دریم نمبر ان تجاهد علی الدعوه بیا یوازې خپل عمل هم نه بیا به دا خبرې بل ته رسې تعلیم او تعلم د دې سره دعوت دا به رسې. دریم نمبر ان تجاهد علی الصبر بیا په دې کې تا ته مسلې راځي مختلفې مسلې به راځي هغه مسلې به تا پریشانه کوي کله به د خپلو نه وي کله به د پردو نه وي کله به تا ټیک خبره کړي اوس خو ناشنا غوندې کار دی که نه اوس دغه شی راوتی دی سوشل میډیا تا به ښه صحیح خبره کړي بل به چې کومه دی د خواهش او د شیطان روري په غلطه طریقه باندې نشر کوي د هغې مقابله به کوي ته به د هغې مقابله کوي خو لیکن پریشانی به نه کوې صبر به کوې استقامت به کوې ته امتحانات به راځي پروا مه ساته. دا څلور خبرې چې پکې رالې تا نفس په قابو کې کو. نمبر 1 د هدایت خبرې د تعلیم او د قرآن او د حدیث خبرې زده کول بیا په هغې باندې عمل کول بیا د هغې دعوت کول بیا د دې په ټولو مصیبتونو باندې صبر کول په ټولو امتحاناتو باندې صبر کول. بس د دې په باره کې علامه ابن قیم رحم الله فرمایي چې فاذا استكمل هذه المراتب الاربع صار من الربانیین دې ته رباني وایي. څلور خبرې چې بچا کې موجودې دا د مولا دپاره نه څلور خبرې بچا کې موجودې علم عمل دعوت او صبر دته رباني وایي. فإن السلف مجموعون على أن العالم لا يستحق أن يسمى رباني حتى يعرف الحق ويعمل به ويعلمه فمن علم وعمل وعلم بذلك يدعى عظيما في ملكوت السماوات. علامه ابن قیم رحم الله فرمایي سلف په دې متفق دي چې رباني مستحق د دې نوم هغه سړی رباني دی چې الله والا دی. رباني معنی الله والا انسان دی. الله والا انسان هغه انسان دی چې حق وپېژني او زده کړي په حق باندې عمل وکړي دغه عمل دغه حق بل ته ورسوي د دې په رسولو کې د دې په کولو کې د دې په زده کولو کې چې څومره تکلیفونه راځي په دې باندې صبر کوي په دې امتحان کې پاس شي دې ته رباني ویل کېږي. دې په اسمانونو ځمکې کې عظیم انسان شو د الله په نظر کې عظیم شو
د فرشتو په نظر کې عظیم شو او د نیکانو صالحانو په نظر کې څه شو؟ دا عظیم شو. لہذا غټ دشمن چې دا سره دا نفس دی، او دویم دشمن بیا چې دا نفس مرګستیا کوي شیطان دی. شیطان سره به مقابله کې ان شیطان لکم عدو فاتخذوا عدوا. کله دا دواړه په قابو کې شي به انسان هر عمل ته تیاری، بیا جهاد الکفار ته تیاری، بیا جهاد د منافقانو سره تیاری، بیا د پرویزیانو مقابله ته تیاری، بیا د قادیانانو مقابله ته تیاری، بیا د بدعتیانو مقابله ته تیار وي، بیا د فحاشۍ او د عریانۍ چې څومره کارونه دي د دې مقابله ته تیاری. او څوک هم چې صحیح کار کوي د ده په زړه کې څه نه راځي.